بحث دې ځای کې چې دا یو مهم بحث دی. هغه دا دی چې ما او تاسو څنګه معلومو چې دا مدني صورت دی او دا مکی صورت دی، چې دا دین تعبیر کیږي په امتیازات او صور المدني والمکی. دا عنوان ولیکئ. مکی صورتونه به څنګه معلومو او مدني صورتونه به موږ څنګه معلومو؟ نو د دې د معلوموالي اول ولیکئ علامات او امتیازات د مکی صورتونو. یو دا دی که د عقیدې د اصولو نه بیان کوو، عقایدو نه، نو دا مکی صورت دی. لکه دا یې درته ویل چې قرآن ومنه، قیمت ومنه، میزان ومنه، توحید ومنه، رسالت ومنه، عقیده ده کنه. دې صورتونو ته څه نوم وایي؟ مکی. دویم دا دی مکی صورتونو کې بنیادی امور د اسلام بیانیږي. کم کم اخلاق په معاشره کې خطیره چې ښه ژوند کوه، صبر کوه، استقامت کوه، معافي کوه. دې ته بنیادی امور د اسلام وایي. نو چې بنیادی امور د اسلام پکې بیانېږي نو دا کوم صورتونه دي؟ مکی صورتونه دي. اخلاق، صبر، استقامت، عفو. دریم دا دی چې مکی صورتونو کې اکثر څلور خبرې ذکر کیږي. کم کم توحید د الله وحدانیت، رسالت د پیغمبر پیغمبري، رد شرک، دلائل د توحید او د رسالت او دلائل د رد شرک. بس دا څلور خبرې مکی صورتونو کې اکثر بیانېږي. څلورم فرق دا دی چې مکی صورتونو کې تذکیر بی ایام اللہ دے، اللہ دا عذابونو نخلقی رئی. عادین، سمودین، دا دی خلقو دا حلاکتون و غیر دب کی ذکر کی گی، دیتا تذکیر بی ایام اللہ وئی. پینزم دا دے مکی صورتونو کی دا جنت او دا جہنم باس لیری. جنت تیار دے و جہنم گرم دے برا، اعدت للمتقین، او دس جہنم دے چھو وقود وحنا سوال حجار ٹکی بتوئی. او شپگم پرخ دا دے امتیاز چھ مکی صورتنو کی اکثر خطاباتی، خو خطابات لند لندی اگد نہیں خان. اوم دا دے چھ مکی صورتنو کی اکثر د نبی علیہ السلام ابتدائی حالاتی چاگی کی عفو و معافی و دا خبر ڈیری. دا وہ غٹ علامی دی دا پارا دا دی چھ معرفت دا سوشی پدے بانے امتیاز دا مکی صورتنوشی. دا مدنی صورتنو امتیازات سمانا دا بس پی جانم چھ دا مدنی صورت دے. نو مدنی صورتونو کی اکثر معاشرتی امور ذکر کی گی لکہ تحصیب الاخلاق، اخلاق صحیح کا، تدبیر المنزل کول صحیح کا، سیاست المدن خرون برابر کا، اسلامی سیاست لہو کا. سیاست ستا ہوئی القیام علی شیء بما یصلحه، امام نووی ہوئی کم شیبانی چی اصلاح رازی دا غیر نگرانی کول. اصلاح پر سر رازی قرآن و حدیث بانی یا حسنی سیاستو ندی اغا خوال کذب والمخادع لی حصول القیادا، بس دروغ او دوکا چی کرسی را تحسین شیخا. سیاست دیو رکشی دا منافقت دی ولی که سیاست تراؤتیو. سیاست ستوی کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء، کلما حلق نبی استخلفه نبی. شیخ الاسلام کتاب لکلی سیاست الشرعیہ، ماوردی کتاب لکلی طرق الحکمیہ. اگر دیکھ اسلامی سیاست دے اب اس سیاستی مڑا
چې مولای صاحب موږ ته ولاړ لې خګيره غړه کړې ده تصویر ور کړې ده وای موږ سیاست کو سیاست کې کنه چې کبړې دي شروع کړې او سیاست نه کبړې دي الله باندې سیاست خو میاں قیام علی شی بما یسلیو او سیاست دې او ایز اسلامی سیاست کوم اسلامی سیاست کې دا شی چیرته دی دویم دا دی چې مدنی صورتونو کې د قتال او د جهاد حکم دی مدنی صورتونو کې د قتال او د جهاد حکم دی ها اډوړه جدا دی بره د کافر وجل ته قتال وای او د دین کوشش ته به جهاد وای جهاد عامه کلمه ده او د قتال چې دی د څه دی خاص کلمه ده قتال یو خاص لفظ دی وجل د کافر او جهاد به عامه کلمه ده بس وای چې علاقه ده سينه یاره مو خو مو جهاد کوو څه کې اپو ولي مې سره چې دې جهاد نه دی ولي سره افضل الجهاد حدیث ابو داود کې راغلي دي کنه ویل تلفظ دی عند سلطان الجائر زه سلطان الجائر ته وایو څه کنه سلطان الجائر څه چې یو عامي جائر ته وایو ام چڑب دلدر کی سرخ کا تکیر از ما کا می دے وای خان اما حماسه خو می دے کنا ولکن قومی و ان کانوا ذوی عدد لیسو من الشر فی شیء و ان حنا و اس ما دس قوم دے کما مولی جنگ را شی متودری گینا او غتا دے چ ظالم پہ ظلم مو کی و یجسون من ظلم اهل ظلم مغفرتن ومن اساءت اهل سوء احسانا کڅوک په ظلم وکي دا وای بس ما بي کوا او کڅوک له ډب ور کې وای دا بس ما کمی ښه ابو تمام سی وای کنه پلیت لی بهم قوم ازاره کې بو شد الاغاره فرسانا و ربانا هم سی ولني شیرونه دي دې بس زرو وای نه مولای صاحب جهاد راغله ته څه قصې کې دم یو جهاد دی کنه جهد نه دی وای جهد نه لا بند د لفظ ته په جنوري قران رانه جهاد جدا دی او قتال جدا دی او کته د سی جهاد وای به خدا عام کلمه ده دریم دا دی چې مدنی صورتونو کې اجتماعي امور بیانېږي دا امیر دی او دا خلیفہ دی او دا څوکیدار دی دا رعیت دی او دا بیت المال دی او دا زکات دی او دا مصارف دی دی دا سيزونه چې په راتل وې دا مدني صورت ده سلورم دا د مدني صورتونو کې اکثر د منافقانو خوينه بیانېږي مدني صورتونو د منافقانو سم پریشان کوي ښا دا سي خودلې دي دا منافق ده دا منافق ده دا منافق ده دا منافق ده دا به ځان سوالي کا او چې کله دی ولي کنو به کلی کې دی ګرځا او چې چا کوم منافقت کو ویم سوره بقره کې به ولي دی سوره توبه کې به ولي دی بلکې به ولي دی بلکې به ولي دی سوره بقره کې پنځل لس قبای هم له ذکر کوي زه په زه ول الله ذکر کوي المنافقون د دې په نوم یې یو سوره راوړ سوره توبه کې ولا پورا پریشان کړي دی ټول بدن سرجری ولا کړي دا دای خپل دروغ جنانه دای خوګ دی دای سترګا دا ټول یو الله ذکر کړی دی پینځم دا د مدنی صورتونو کې اکثر ترغیبی وحدت د مسلمانانو ته اے مسلمانانو متفق شئ ګوره که متفق نشوي نو د سینې چې څوکم ګډ وډ نه کی مړم نه کی وحدت المسلمین ته مدنی صورتونو کې چې هغه ته مسله د خلافت ویلې کیږي ترغیبی شپغم داده په مدني صورتونو کې د انفاق او د خیراتونو مسلې ډېری بیانېږي خیراتونه وکي انفاق وکي ووم داده چې مدني صورتونو کې اکثر اخیرانه حالت د مدینه د رسول الله ذکر کیږي بس دا ونه خیر مدني ودی او د مکی او څو شوي ووم دا غي ویلې پینځم یو خبره دې زه کې چې دام لګړې را مهمه ده د تفسیر د قران ستا نقصاتی
هغه دا دی چې د قرآن کریم ترجمه بلې ژبه باندې جایز ده او که نه جایز ده. دا مسله شیخ الاسلام امام احمد ابن تیمیه په دقایق التفسیر کې ذکر کړی ده رحمه الله. دقایق التفسیر کې شیخ الاسلام دا مسله راوړې ده. او د شیخ الاسلام بل کتاب دی، ښه کتاب یې لیکلی دی، اقتضاء الصراط المستقیم، هغې کې هم دا مسله لیکلې ده. او د سعودي د هیئت کبار العلماء دا غي چې کومه پتاوه ده د لجنة الدائمة څلورم جز کې هم دا مسله لیکلې ده چې د قرآن ترجمه بلې ژبې ته دا څه حکم لري. بحث وکړ دی خو لنډ تفسیر دې کوم، دې کې دوه قولې دي. بعضې خلک وایي دا جایز نه ده. شیخ الاسلام وایي بعضې خلکو ویلي دي چې دا جایز نه ده. ولې؟ رب العالمین وایي بلسان عربی مبین، سوره شعرا یو سل پنځه نوي کې دا قرآن په هغه واضح ژبه دی چې هغه څه دی؟ عربي ده. نو عربیت کې اعجاز د قرآن پروت دی. نو که موږ دا نورو ژبو ته چیرته ترجمه کړو نو اعجاز د قرآن به ختم شي، نو بس بل ته ترجمه خانه ده وایي. خو دا قول کمزوری دی من حیث الدلیل. دویم قول او دا غوره دی چې ترجمه جایز ده خو په یو څو شرطونو باندې. یو شرط دا دی چې په مونځ کې به ترجمه نه کوي، څنګه چې مونځ کې ترجمه شروع کړي مانځنه علاوه نور ترجمه د قرآن شي کولی. ضرورت دی او ضروریات تبیح المحصولات، ضرورت د وجې نه کله ممنوع شی جایز کیږي. او دلیل په دې باندې امام بخاری یو حدیث راوړی دی په کتاب الاعتصام بالکتاب والسنه کې، ان اهل الكتاب يقرؤون التوراة بالعبرانيه ويفسرونها بالعربيه لاهل الاسلام. اهل کتاب تورات په عبرانی لولي او بین مسلمانانو ته ترجمه کوي او تفسیر کوي. صحابه کرامو ته پوښتنه کوي یا رسول الله دا ترجمه کولی صحیح دی او کنه؟ موږ نه پوهیږو به. نو رسول الله وایي لا تصدقوهم ولا تكذبوهم وقولوا آمنا بما انزل الينا. ترجمه دې کوي خو یې وایي چې بس الله څه ویلي موږ په هغه ایمان راوړی دی. علما وایي دا ترجمه چې کوي نو دا به په دوو شرطونو کوي. یو شرط به دای چې څوک په ترجمه کوي هغه په لغت عربي پوهیږي، صحیح ترکیبونه به معلوموي، څنګه چې معنی غلطه ونه کړي. ښه کله سړی معنی غلطه کوي په حیات دنیا څه معنی په ژوند دنیا کې، دا معنی غلطه ده، دا ترکیب اضافي نه دی. دا کوم ترکیب دی؟ معنی په هغه ژوند هسې ژوند چې هغه د دنیا ژوند دی، یا هغه ژوند دنیاوي کې یا ژوند نږدې کې. قرآن کې آیاتو سلقوکم بألسنت حداد، هغه د سلق نه دی، د قول نه دی. دی وایي مخامخ کیږي دسه نه نه، ضرر د ته رسوي. بألسنت حداد تفادوهم، کله معنی کوي تاسې فدیه اخلئ، نه نه دا معنی نه ده، فدیه ورکوئ د هغې دپاره. دا یو شرط دی. او دویم شرط دا دی چې داسې ترجمه به نه کوي چې د قرآن الفاظ پکې نه وي. که بعضې خلک د الفاظ د قرآن نه لیکي او تشه ترجمه لیکي، دا ترجمه لیکل دی صحیح نه ده. ځان له ترجمې د قرآن چې الفاظ د قرآن کې لري کی داسې طریقې ترجمه به هم نه کوي. بس خلاصه د بحث دا شوه چې قرآن کې دوه قسمه سورتونه دي، کوم؟ مکی مدنی. اول په دې ټولو کې په اعتبار د نزول سره سوره علق ده، اقرا باسم ربک الذی خلق. او اخر په نزول سره سوره نصر ده، اذا جاء نصر الله والفتح. دې مقام پورې دا یو څو مهم بحثونه وو. د دې نه وروسته یو بله مهمه خبره ده چې هغې ته نزول د قرآن وایي. دا دوه خبرې نن بیان شوې.
اول خبره کوم ها تفسیر د قران او دویمم څه ویلی و ها د سورو د قران باسو ان شاء الله دا یو خبره یو دو نورې پاتې دي دا ویو به به دغې نه وروسته سوره فاتحه شروع کوو سبب ان شاء الله مسله د نزول القران وی چې قران څنګه نازل شوی دی او دې کې به دا راځي وحی دا دا وحی په څه طریقه ده دا به ټول ان شاء الله اینده درسونه کې ویو اللهم صل وسلم علی نبینا محمد و آله و صحبه اجمعین اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين دا قرآن الكريم دا فهم او دا پوهې دا پارا بعضی اصول مخکې ذکر شوی چې هغې ته اصول القرآن یې ویلی دلته یو بله مسله ده چې هغې ته ډېر ضرورت دی او نن سبا د درسونو کې بیخي داسې ورکه شوې ده دا مسله اکثر خلق دیتا توجه نکری او دا ډیر مهمه خبره ده چې هغې ته مسله د اسباب النزول وایي اسباب النزول دا معنی دا پیژندل چې د دې آیات سبب نزول څه شی دی دا آیات په کوم مناسبت نازل دي او دې آیات کې کومه واقعي او کومه فائدې ته اشاره ده اسباب النزول دونه مهمه خبره ده چې علماو دې کې کتابونه لیکلي دي واحدی او کتاب لیکلی د تفسیر د البسیط په نوم باندې هغې کې دا بحث ډېر ښه ذکر کړی دی امام سیوطی د هغه یو ډېر پیدامن کتاب دی چې هغه په دې موضوع ډېر تمرکز کوي اسباب النزول د سیوطی امام ابن جریر ابن کثیر قرطبی البحر المحیط اللباب د ابن عادل دمشقی دا ټول د مسله باندې ډېر تمرکز کوي دا یا سبب نزول په دې عنوان کې درې غټ خبرې ان شاء الله ذکر کوو یو اهمیت د اسباب النزول چې موږ ویل دا ډېر مهم علم دی نو د دې به اوس د اهمیت دلایل ویل غواړي دویم معرفت د اسباب النزول دریم امثله د اسباب النزول دا درې مهمې خبرې دي کله چې دا موږ وپیژنو نو موږ به په دې باب او دې فن کې الحمدلله ښه ماهرین وګرځو الله دې وکړي دا ولانه عنوان
اهمیت و اسباب النزول. اسباب النزول څونه مهم علم دی. په دې باب کې د علماو اقوال مشهور تابعی دی حسن بصری رحمه الله. هغه به دا ویلي ما نزل الله آیتا الا وهو يجب ان يعلم فيما انزلت وما اراد بها. حسن بصری وی ما نزل الله آیتا الله یو آیات نه دی را لېږلې الا ویجب ان یعلم لازم دا دی چې سړی وپیژني فیما انزلت چې دا آیات د څه باره کې نازل دی سبب د نزول یې څه دی وما اراد بها او دا آیات مراد څه دی. د دې سړي د خبرې دوه خبرې مقصد شوې. یو دا دی چې دا به پیژني چې دا آیات څه سبب دی چې دا نازل شوی دی او دویم دا به پیژني چې دا آیات څه مقصد دی او الله دې موږ له ژوند راکړي موږ او تاسې له انشاءالله زه به دا هر آیات کې وایم چې دې آیات مقصد څه دی. کله چې دا آیات مقصد معلوم شي به انسان په قرآن ډېر ښه پوهېږي. جمال الدین قاسمی په خپل تفسیر محاسن التاویل کې د ابن سیرین رحمه الله قول ذکر کړی دی. چه هغه وای چې د ابو عبیده نه چا ته پوس وکا د یو آیات په باره کې ابو عبیده نه چا ته پوس وکا چې دا څه مقصد دی. ابو عبیده دا هغه سړی دی چې امام بخاری دی کتاب التفسیر کې ډېر نقل کوي. ابو عبیده معمر بن مسنا په نوم باندې چاته د یو آیات پوښتنه وکړه نو ابو عبیده هغه سړي ته جواب کې وایي اتق الله. څه ورته وایي؟ اتق الله وعليك بالسداد. د الله نه ویریږه سمه خبره کوه. فقد ذهب الذين يعلمون فيما انزل القرآن. اغه خلق ختم شوی دی چې هغه به په اسباب النزول باندې پویدل. اتق الله وعليك بالصداد فقد ذهب الذين يعلمون فيما انزل القران. نزول القران نه چې څوک با خبر خلقو اغه خلق اوس ختم شوی دی. ابو عبیده په دې خبره خپکان ښکاره کړ چې خلق اسباب النزول نه یادای. نو چې ابو عبیده په خپکان ښکاره کړی دی نو زمونږ استاد یې دور کې چې هغه د امام بخاری د استادانو دور و زمونږ استاد یې دور کې خو موږ له پکار دی چې موږ جړا په دې وکړو چې موږ اسباب النزول ولې خلقو پرېښی دی. اتق الله وعليك بالسداد فقد ذهب الذين يعلمون فيما انزل القران. د دین ما سوا ډیر سلف علماء په دې باب کې ډیر خخ اقوال ویلي دي. دویم عنوان ولي کوي معرفه اسباب النزول.
د سبب نزول د پیژاندلو طریقې. تب سبب نزول څه پیژنې؟ چې دې ادا سبب نزول دې او د دې بل آیات دا دې او د دې بل دا دې دا به څه پیژنې؟ شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمه الله اغوی فإن معرفة سبب النزول سوي فإن معرفة سبب النزول يعين على فهم الآية يعين على فهم الآية فإن العلم بالسبب يورث العلم بالمسبب. يا شيخ الإسلام عبارت دي فإن معرفة سبب النزول يعين على فهم الآية فإن العلم بالسبب يورث العلم بالمسبب. د آیات سبب نزول په چاندل دا د انسان سره د آیات په فهم کې مرسته او مدد کوي. وجه دا ده چې کله سبب وپیژندلې شي نو مسبب خپل ذهن ته راځي. بې شیخ الاسلام وایي دا ډېر مهم علم دی او خلک ترې ډېر محروم پاتې شوي دي. امام شاطبی صاحب شاطبی ډیر ښه عالم دی. د یو کتاب لیکلی کتاب الموافقات د شاطبی څلور جزه کې دی. په کتاب الموافقات کې امام شاطبی وایي معرفت اسباب النزول لازمة لمن اراد علم القرآن. معرفة أسباب النزول لازمة لمن أراد علم القرآن. دچاچی ارادای چې زه قرآن یاد کوم نو هغه د اسباب النزول علم وپیژني. بیا امام شاطبی وایي د دې خبرې دوه دلیلې دي. د دې خبرې څو دلیلې دي؟ دوه. یو دلیل دا دی چې د قرآن کریم معانی او بیان دا دواړه بنا دي په معرفت د مقتضی الحال باندې. د قرآن کریم معانی او بیان دا دواړه بنا دي په څه باندې؟ په معرفت د مقتضی الحال باندې. او مقتضی الحال به اله پیژنې چ سبب نزول معلوم شي. قران کریم کې چې دا علم معانی دي یا علم بیان دي نو دواړه بالا پیژنې چې مقتضی الحال و پیژنې او مقتضی الحال به ال پیژنې سبب نزول و پیژنې. نو حد اوسط د مین نه لري کا قران به ال پیژنې چې سبب نزول و پیژنې. مقتضی الحال څه ته وایي؟ هو الاعتبار المناسب للحال. تلخيص كم ويلي دي فمقتضى الحال هو الاعتبار المناسب للحال. دوم امام شاطبي وي وان الجهل باسباب النزول موقع بالشبه والاشتهاء والاشكالات وموردا لنصوص الظاهر. وای کله چې اسباب نزول ونه پیژنې نو ته به ډېرو شبهو او اشکالاتو کې واقع شي. نو اسباب نزول پیژندل د ضروري خبره ده. د شاطبي صاحب د قول مقصد دوه خبرې دي. یو دا چې سبب نزول وپیژنه چې د مقتضی الحال نه خبر شي، او چې مقتضی الحال وپیژنې نو د قرآن نه به خبر شي. او دویمه دا چې مقتضی الحال وپیژنه
چې د شبهه او اشکالاتو نه بچ شي به به اعتراضونو نه خلاص شي. دریم عمر ابن الخطاب رضی الله عنه یو ځل دی آیات کې سوچ کو، دا ډېره ناشنا واقعیا ده. دی خبره کې سوچ کو چې دی امت کې اختلاف به پیدا شي. رسول الله ویلی صلی الله علیه وسلم امت به درې وړلې شي، اختلاف به راشي. عمر رضی الله عنه صدا سوچ پیدا شو چې زمون خو الله یو دی، پیغمبرم یو دی، قرآنم یو دی، کعبه و قبلم یو ده، نو چې دا ټول هم یو دي نو اختلاف به څنګه پیدا کیږي؟ او الحمدلله ټول مسلمانان یو. دا اوس یو سوچ دی که نه؟ نن سبا خلکو کې دا بدنیتی راغلې ده، الله یو، پیغمبر یو، قرآن یو، کعبه یو. عمر رضی الله عنه دا یو سوچ را پریوت. چې دا څنګه چل دی؟ چې اختلاف به راځي او زمونږ دا دونه اتفاقي شی نه دي. نو صحابو کې په قرآن څوک ډېر ښه پوهېده؟ کشرانو کې عبدالله ابن عباس. عبدالله ابن عباس ته ویلې وراره راشه، چې راغی وایي وراره ماته یو شک راغورځېدلی دی. ورته وایي وایه کاکا څه شک دی؟ الله یو، قرآن یو، پیغمبر یو، کعبه یو. او رسول الله وایي چې امت کې به اختلاف راځي، من کې به اختلاف څنګه راشي؟ دا خو د شک خبره ده که نه؟ عبدالله ابن عباس ورته وایي انما انزل القرآن علينا فقرأناه وعملنا بما فيه وعلمنا فيما نزل. قرآن من باندې نازل و وم لست عملا پی وکو، وعلمنا فيما انزل. قرآن چې څنګه نازل شوی و موږ ورته سبب نزول پیژندلی و. وسيكون بعدنا اقوامنا، رسته به څه قومونه راشي. یقرؤون القرآن، قرآن به لولي. هو ما يدرون فيما نزل، په دې به نه پوهېږي چې د قرآن سبب نزول څه دی. نو فيكون لهم فيه آراؤنا، نو دې کې به ریاګانې وچلوي. یو به وایي زه وایم دا دی، او بل به وایي زه وایم دا دی، او بل به وایي زه وایم دا دی. نو فإذا كان لكم لهم فيه رأي بس اختلفوا واقتتلوا، کله چې خبره ریت لاړه نو اختلاف براشي، او د اختلاف سبب ضرور مړی کیږي، جنگونه کیږي. مقصد ابن عباس دا و کاکا جان خلقنا بسبب نزول شي. انما انزل القرآن علينا فقرأناه وعملنا به وعلمنا فيما نزل وأنه سيكون بعدنا أقوام يقرؤون القرآن وما يدرون فيما نزل فيكون لهم فيه آراء، فإذا كان لهم فيه آراء اختلفوا واقتتلوا. دا خبرة عمر رضي الله عنه واورد فوينش مقصد من کله ډیر پوهه سړی څه خبره باندې پوهه نشي. یو ځل عمر رضی الله عنه په قار شو. عمر رضی الله عنه ناس ته سوچ وکړ چې لکه دې سړی ما ته صحیح خبره وکړه چې سبب نزول و نه پیژندلی شي، خپل رای به هر سړی پیش کوي، او چې رای پیش خو اختلاف راغی کنه. د اصحاب الرای چې دي کنه تاسو ګورئ پلانې وایي د پلانې خلاف دی، او پلانې د پلانې خلاف دی، او په دې یو مسله کې شپاړس ولس نظر دي. دا ولې
ریده کنه پر رأی و لیل ده خود تورش بده والکتاب و زیا و قرآن ده خورنا ده عمر رضی اللہ عنہ پوش چو هو سړی می خپک او غلطی زما ده نو چې کله نو دسی غلطی وشو نو به خپل غلطی ته متوجه شي دا واقعا ابو عبید د ابراهیم تیمی نه نقل کړی ده او تفسیر قاسمی رنگو جز کې دا ذکر کړی ده Oh,